د افغانستان ملي ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه ستوري مشي په دې تمه چې روغ جوړ به استي یو له بشپړ وختیا څخه به برخمن یاست. یو ځل بیا مو له کندوز څخه زما هیواد خبرونه کې هرکلی کوم. دا ځل دا خبرونه مو په کندوز ولایت کې د انګورو حاصلاتو ته بیله کړې ده. دا چې سکال په کندوز ولایت کې د انګورو په حاصلاتو کې څومره ډیروالی راغلی او په څومره ځمکه کې د انګورو تاکونه او بڼونه شوي دي او د کندوز په کچه له دغه بڼونو څخه به څومره د انګورو حاصلات ترلاسه شي په همدې تړاو د دغه ولایت له بڼوالو او د کرنې مسؤلینو سره خبرې او مرکې لرو. راسره اوسئ. جنتی پسرلی ور بخشلی دی جمال دشکلا پزیور لفطرت دی سنبال دشکلا پزیور لفطرت دی سنبال دسپرلی دنگ موشو کی خونک وی هر لو دبل بلوی چغار دی خور مندرو تٹکور د بلبلوی چغار د خور منظر تټکو پر شبنم صبح دم کړي نڅا وی ډیر خوشحال پر شبنم. درنو لیدونکو موږ نننې خبرونه له همدې ځای پیلو غواړو چې د دغه ولایت له ځینو بڼوالو سره وغږیږو. له نیک مرغه یو تن بڼوال را سره دی چې دته خرغلاس وایو. په خیر اغلی سړی مشي که په لومړي سر کې دي د ملي ټلویزیون لیدونکو ته ځان ورپېژنې. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم اسلام الدین ده. یو تن باغداران دی ولایت د کندوز او چلمزار اوسیدونکی. ډیره مننه اسلام الدین چې موږ ته مو وخت راکوو موږ سره مرکه کوئ. که لیدونکو ته ووایي چې سکال د انګورو حاصلات څه ډول دي؟ ماشاءالله سکال حاصلات د انګورو باندې ده. د پروسکن نه سکال حاصلات زیات ده. پروس کال نسبت یو څه یخ وهلي وو، انګور زیات خرابه کړي وو، نو سکال حاصلات بیخي نامې خدای ښه ده زیات ده. که راته ووایه چې تاسو په څومره ځمکه کې د انګورو تاکونه او بڼونه کړي دي؟ دلته خودی منګه 15 شپږ جری باز مکه خپل باغ لري دی انګورو. تاسو وړاندې ویل چې سکال په کندوز ولایت کې د انګورو په حاصلاتو کې ډیروالی راغلی. که د ډیروالي لاملونو په تړاو لیدونکو ته معلومات وړاندې کړئ. پروس کال انګور چې کم نیولي وو، نو سکال هغه نودې ښه حاصل ته برابرې وې او حاصل یې سکال زیات و. نسبت یو څه هغه یې درلوده، امراض و مرضونه یې درلودل، خو موږ انشاءالله تاداوي و هغه دوا د همکاري د ریاست د زراعت له خواته نه چې موږ سره څونه همکاري کېږي او ښه دواګانې موږ ته معرفي کېږي، موږ همغه دوا راوړو دلته استعمالوي. په کندوز ولایت کې څو ډوله انګور کېږي او کوم انګور ډېر مشهور او خوند او ګڼ مینوال لري؟ دلته خو سابقه چې موږ دغه 15 شپږ رقم انګور لرو سابق نه، نو اوس انګورو ډولونه هم زیات شوي دي، خو مروج چې دي دغه څو قسم انګور چې زیات مروج دي او دې کې چې ښه دي او ښه بازار او ښه مارکیټ چې لري هغه دغه شنګلخاني په نامه دي او کلایزاغ دي او حسیني دي. دغه انګور او کشمش دي. دغه انګور چې دي مینوالو او هغه زیات دي، فروش یې ښه ده، لکه د مارکیټ یې هم ښه ده او بازار یې ښه ده. د انګورو د پیر او پلور بازار څنګه دی؟ یوازې دلته په کندوز ولایت کې بازارونو ته وړاندې کېږي او که نورو ولایتونو ته او ان له هېواده بهر هم دغه انګور صادرېږي؟ هېواد نه بهر خو هم صادرېږي، خو لږ زرکې په مشکلاتو باندې هغه دونه زیات نه دي، خو دې جې نه ځي کابله پورې هم ځي، نور تخار ته، بدخشان ته، نورو ولایتو ته، له همدغې کندوز نه ځي انګور. غوښتنه به مو څه وي له کرنې ریاست نه؟ غوښتنه هم دا ده چې موږ ته ښې دواګانې معرفي کړي او تاریخ تیر شده نه وي او دغه کومې دواګانې چې موږ استعمالوو باید دا کیفیت ولري. ریاست د زراعت باید دا دواګانې ښې چیک کړي او موږ ته معرفي شي دا دواګانې. عبدالباسط هستم از ولایت کندوز، از داخل مرکز چلمزار. خوشحال اوسه. ډېره مننه که راته ووایې چې د کندوزي انګورو کیفیت څه ډول دی، خوند او مزه یې څه ډول دی، که لیدونکو ته په دې تړاو معلومات وړاندې کړئ. انګور کندوز ماشاءالله یک انګور بسیار با کیفیت است که البته ما چند قسم انګور داریم دیجا دیگه. انګور کندوز ماشاءالله بسیار انګور خوب است.
کوم انګور د شهرت په لور ډیر مشهور دی، نه یوازې دلته په کندوز کې خلک ډیر کاروي، نور ولایتونو ته ځي. کومې تړه ورته وایست؟ انګور کندوز، انګور حسینی البته یک ذره مشهور تر است. دیگه جا انګور قلیزاغ هم داره، شنگل خانیم است که بسیار انګورای با کیفیت است. دیگه انګور کندوز البته د اکثریت ولایت ها میره، دیگه یک ذره خرید و فروش هم ماشاءالله خوب تر است نظر به یک سال دو سال قبل تر. یک سال قبل البته هیچ انگور نشد در کندوز، دیگه امسال ماشاءالله انگور فریمان از کندوز. امسال که از سال گذشته البته هوا سرد بود، اکثریت تاکا که از قاق شده بود، دیگه باز امسال ماشاءالله هوا خوب تر بود و باغوالا توانست که تاک خود به ثمر برسانه و انگورش فریمان شود. د کورنی تولیدات څخه ګټه اخیستل د یو هیواد په پرمختګ کې څومره مهم رول لري او په دې برخه کې څه غوښتنه سده؟ انګور باید د خود افغانستان البته هر چقدر مصرف شوه خورده شوه بسیار خوب است، چون انګور بسیار فایده زیاد داره. دیگه هم میشه که د خود وطن اقتصادش برابر شوه، تولیدات وطن افتخار وطن است. باید هر کسی که در افغانستان است از انگور خود استفاده کنه و بخوره، چون بسیار انگور با کیفیت است. ما از مسئولین امارت اسلامی افغانستان البته خواهش میکنیم از تجارای ما که بیرون از افغانستان هستند بیایند داخل افغانستان، در وطن خودشان مثل انگور وار یا دیگه چیزای میوه بابی که است اینجا تولید میشه باید بخره، سرمایه گذاری کنه، سردخانه را جور کنه. نم دید چی دی؟ خالدین دیر من را تو ایش چی تاسو بسوم رزمه که در انگور تاکونه و بند لری؟ یو سی جریب زمین است استاز خاند اینجا، دیگه ما کشت انگور میکنیم. حسینی است، شنگلخانی است، قلیزاغی است، اینی چی است دیگه، این می انگور است دیگه. کوم انگور گرم نوال لري یا ډیر مشهور دی او خلک خوخی پیری اخلي؟ ای کلیزاغی است او وسینی است او کشمشی است او شنگلخانی است. ای دیگه شهرت شي دیگه وسینی دیگه کمی بیشتر است انشاءالله. سا کالی د انگور د بای په تړه ورته وي چې سمره تاسو له بازار څخه خوشاله استي، قیمتونه خدي په تړه کلی دوم سره معلومات شریک کړي؟ ای بازار هم خوشحال هستم انشاءالله، چیزی که رضای خدا باشه، چیزی که خداوند که او را داده باشه مو میشه و عزیزی ها نمیشه انشاءالله. دیگه اینمی کشتی انگور داریم خوب است انشاءالله، ما راضی هستیم ای کشت خود. دیر من نه د انگور د پالین په تړه ورته وایست چیزی که انگور سمر ته رسیدل او بیا بازار ته وړاندې کول حتما هر مرو خواري غواړي، تکلیف غواړي، څه ډول پالنه کوي دې تړه کلک راته وایست؟ دیگه اینمی نگهداری است، دیگه اینمی شب و روز اینمی زحمت میکشیم، نگهداری میکنیم، دیگه اینمی میچینیم میبریم در بازار، دیگه اینمی پرشینده استیم. دیگه پیش سالا که بود بسیار ایجاد باغدارا خواه کردن نمیتانست، پیلان که هست هم نامنیت است، خواه میکنه مردم، دیگه خیلی راضی است. به کم برخ که دستان مرست کرده در کارین ریاست؟ اینی دوا است و کوت است و دیگه اینمی چیزی که هست دیگه مرست نمیکنه انشاءالله دولت همراه ما. دیگه انگور است، دیگه انگور وطن است، بسیار شیرین است، خوب است، لذیذ است. دیگه از این بهتر انگور در هیچ جای پیدا نمیشه. یعنی می دیگه باید این چیزا را دیگه باید کشور خودش استفاده کنه. لفطرت د سمبران هیواد شو آباد جوړ د مینې دی مثال جنتی پسرلی ور بخښلی دی جمال د ښکلا په زیور لفطرت. زه محبوب الله د یو تن د دغه چلمزار د انګور پروشان نه انګور پروشیم. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ. راته ووایئ چې د انګورو بازار څه ډول دی سکل؟ د انګورو بازار خو فضل د خدای ان شاء الله ښه ده، مګر هم دومره اوچت نرخونه هم نشته دي، خو خلک هم لیدلي دي ضعیفه دي، دومره مثال جګو انګورو ته وسه نه رسیږي. او دغه چارک شپېته روپۍ حسینی انګور دي مثال، او نوي روپۍ سل روپۍ دغه کلیزاغ انګور ورکوي، او سل روپۍ دا شنگلخانی انګور دی، کشمش انګور دی اتیا روپۍ، او یو رقم انګور نور پر نقشي ورته وایي هغه چې دی هغه پنځوس روپۍ چارک هغه هم دی. او څو ډوله انګور تاسو همدلته پلورئ او لرئ؟ یعنی خرڅولو په حساب، خرڅولو په حساب دغه پنځلس منه لس منه دغه رقم چې بازار کې یو پنځلس منه وځي او څه داسې هغه نه بیا یو لس منه د ورځانه باسو مونږ.
کوم انګور ډیر مشهور دی، ډیر خوندور دی، خلک راضی تاسو نه پیری اخلي؟ مینوال دی دغه حسینی انګور ډیر مینوال دی خلک، دغه هم ام هغه ته دغه انګور اخلي، دغه حسینی ډیر خرڅیږي. او پنس که په واځ خلک دغه تور انګور هم خوکې ته دا وای شکر ته لګ درک دی. دا د چله مزار انګور دی، دا ډیر مشهورتیا لري دلته. د نورو ولایتونو انګورو او د کندز انګورو څه توپیر دی، څه فرق دی خوند کې، رنگ کې؟ فرق خو ښه خوند دغه دلته قریب یو شل کاله موږ دلته انګور پروشي کوو، مګر دغه انګورو له بازار نه خلک سایل ته راځي، د انګورو اخلي دی جان. دا انګور ډیر مشهورتیا لري، ډیر خوندور دی. که پټوله کې وای چې د تیرو کلونو پرتله سکال د انګورو بې نرخونه څه ډول دي؟ نرخونه خو یې لوېدلې دونه جګ نه دي. مقصد هغه دی، مخکې به په 400 روپۍ کارتن تر اوسه دغه 350-300 روپۍ دغه رقم کارتن ځي. انګور دلته چله مزار کې یو 15 رقمه 14 ډوله انګور لرو، سیلان دلته 15 رقمه 14 رقم انګور لرو. شنګلخانی دي، حسینی دي، کلایزاغ دي، شابي دي، کشمش دي، تور حسینی دي، نور تور شنګلخانی دي، دغه 2-3 کاله کېږي راغلي دي. دا هغه دي، دا پیرنقچي دي. انګور یو 15-14 رقم انګور لرو فعلا. مشهور انګور خو ټول اخلي، خو زیات څه اخلي دا هغه دا شنګلخانی ډیر اخلي، کشمش ډیر اخلي، او حسینی ډیر اخلي. دا بیا دا نور دغه دا تور څه معلومیږي، دا کلایزاغ دي. دا نو ډاکتران هم وایي شکر ته هم فایده کوي، یو بل وینم زیاتوي. نو دغه څه بعضې ټول فایده لري، خو دغه واقع دا شنګلخانی، کشمش، حسینی دا ډیر اخلي. دلته مونږه قریبا 150 دوکانداران، 150 دوکانداران اسوال د پورتم ستري دلته ماستو. یعنی بار یو انداسې لاسمنه شلمنه 150 انګور راوړو. دغه روزانه دغه سر باندې همدا چله مزار منطقه کې 1500 منه 1600 منه زرمنه پورې انګور تیریږي. همدونه انګور تیریږي دلته 1500 هم پاتې کېږي، 1600 هم پاتې کېږي، 1000 روپۍ هم پاتې کېږي، 300 هم پاتې کېږي. ښه ده، شکر الحمدلله ښه ده. خو دغه نه داسې د دجې انګور فروشي، یعنی میوه فروشي 3 میاشتې ده. نو موږ ته که دولت سردخانه جوړه کړي، موږ کوای سو 12 میاشتې موږ انګور دلته راوړو او خرڅ کړو، خلک راضي وړي. یعنی ته د عقرب ته میاشتې پورې دغه بعضې هلکان ځي، زه خپله دلته د اخره پورې یمه، د عقرب ته میاشتې پورې، د میزان نه اخر عقرب میاشتې پورې دلته خلک راضي انګور وړي. بیا هغه وخت لږ دره قیمتېږي، بیا چې اخر کې انګور پاتې شي، بعضې باغوالای بیا ساتي، داسې پلاستیک ور باندې اچوي، لکه باران ماران هم که اوسي هغې نه هغه کوي ساتي، نور پلاستیک هم ور باندې اچوي. زه خپله دا 15-14 کاله کېږي دلته انګور فروشي کوم. دغه پروس کال یې ما نه نفر انګور واخیستل، وایي دا صحیح کارتان کرا ته صحیح جوړه که پوښتنه مې ترې وکړه، ما چیرې وړي؟ وایي عربستان ته وړم. پاکستانه پورې دي مونږ دغه چله مزار انګور تللي، عربستان ته تللي دي. یعنی دغه نږدې کشورو ته ځي. یعنی نو انګور دی چله مزار انګور ډېر پورته انګور دي. دا په دې چې دا په دا بسته ولایت کې دا زیاترو جایو کې هغه اولین انګور چې دا د حساب زراعت اولین انګور همدا چله مزار همدغه چله مزار انګور درلودل. ده تخار ته ځي، بدخشان ته ځي، دغه زیاتره جایو ته همدغه کندوز نه انګور ځي. ده دغه حسینی چې ده بیا دا تخار و بدخشان دې جایو ته ځي، بیا کابل ته نسي تللی. ده دونه مقاومت نه لري. ده دا کشمش چې ده بیا انت پاکستانه پورې ده نورو جایو ته ځي. بیا د کندوز دا کشمش، شنګلخانی، دا پیرنقچي، دا شیان بیا لرې جایو کشورو ته هم تللی سي. ده مینا مینا دی سکون د زخم زړونو قرار، د سیحان د درمان خدای ور کړی وصال، د سیحان د درمان خدای ور کړی وصال، د ښکلا په زیور له فطرت د سنبال، د ښکلا په زیور له فطرت د سنبال. زما د هیواد خپرونې درنو او خوږلیدونکو ډېره مننه چې خپرونه سره تعقیبوي او تر دا مهاله راسره یاست. تمه ده چې پاتې شېبې هم راسره تیرې کړئ، راسره مله اوسېږئ. راغلی یو ښار ته، غواړو چې په ښار کې له هغو کسانو سره وغږېږو چې راغلی دي له هټیو څخه تازه مېوې، بیا په ځانګړې توګه انګورو تیري او خپلو کورونو ته یې د خوراک او کارولو لپاره یوسي، ځکه د انګورو تازه موسم دی، ښه موسم دی، انګور ښار ته راوتې دي. په همدې تړاو له یو تن اوسېدونکو سره غږېږو.
کلمونی سر کدی نمرا تواخلی معلوم ماجی فخر محمد دی ډیر مانا نکاکا چې موږ سره مرکه کوي او موږ سره خبرې کوي تم وخت راته وای چې خار ته د سره پار راغلی است خار ته راغلی است چې سیوان واخلو انګور واخلو او نامو خدا دا غره نوی سیوان مرا وځلی دی انګور د له سیزن راغلی د انګور او نامو خدا حسین نیم دی دا نور کشمشیم دی هغه دی او نامو خدا بس جام مو جوړ راغلی است او خدا دی بو کې نور مسکه نامو خدا باغونه یو ښه باغونه شي وی دی او کا شلات دی وای بیا هم لا دا غره راغلی است او خدا کوم یو څه بوتم واخه لاغه دی د انګورو په سکل سره ډول دی ساس په نظر انګور خو ځاول زمون خپل ماما کوي نامو خدا ډیر ښه حاصلات کړي سکل او ډیر ښه انګورې نیولې دي او ښه ډک دي خو لږ را قیمت ارزانه دی خو ښه به شي ان شاء الله د افغانستان د تازه میوو کاکا مثلا مړې دي کیلې دي کاکا انګور دي کیفیت خوند څه ډول دی خوند خو نامو خدا سکل نه مرض کړي نه دا کوي خوند ما ول لمبر دی سي خوند دي او موسم نامو خدا خدای اصل دم در سي دي اسم احمد ولی از باشنده ولایت قندوز اصل از ولایت پروان که دنګرو به پتلا ورته وای چې سکل دنګرو به څه ډول دی نور کول پتلا بیا امسال نامو خدا خوب است پارسال یک چوره کشمش را 1.5 ساعت می خریدم امسال 80 روپم میاد دست 60 روپم میاد 40 روپم میاد چون این نقصان دهقان بیچاره میشه وقتی ای جگر بای نداشت در داخل باغ هم بای نمیداره چون که صادرات بیرونی ندارن چی قسم که هست همی باعث میشه که زراعت ما پاسمان میمونه وقت دیگه مملکت ها را میبینیم وقت میوه پاکستان میشه داخل وطن ما صادرات دارن وقت میوه ما میشه راه بند میشه چی گپ که هست میوه ما پاسمان میمونه به می دلیل یک اقدام باید گرفته شوه که دهقانای ما پاسمان نمونه کنم دیره تا وقتی؟ نم یک جنور دین دیره من راتوه چی سهار دی کارت در سل پر راقلی هست؟ من در راقلی هست دیده دقیقا یو تازه میوه واخلو منه واخلو انگول واخلو خدکه واخلو مثل خبر ناک واخلو شوتالو واخلو دغه تازه میوه په بازار ترغلی هست د انګورو څه وخت دی تاسو په خپل خبرو کې هم یادونه وکړه د انګورو خوند څه ډول دی خصوصا په ځانګړې توګه د کندوز انګور د شهرت له پلوه د خوند له پلوه څه ډول دی انګور خو ډېر بهترین انګور دی چې نه مستد خبرې د سړی لس په بعد نه اخلي ډېره تازه میوه ده او ډېره ښه میوه ده او ډېر ښه هغه ده هم خټکی هم هغه انګور ډېره ښه میوه ده د انګورو بیې څه ډول دی د تېرو کلونو پرتله تاسو څه ډول ارزوئ بیې څه ډول دی انګورو بیه خلک وړي دغسې تخار ته وړي پلخومري ته وړي یمان صاحب ته وړي کریټ په دوه مانه په 400 هم ورکوي په 500 هم ورکوي مشاده خلک لږ خراب انګور هغه په 300 هم ورکوي نو انګور ته انګورو فرق ده از لحاظ سطح زراعتی اگر بگوییم انگوری ما مارکتی مناسب به فرد خود در جهان داره خاطر از اینکه انگور خارجی که هست او انواع هورمونه های به خاطر سطح پخته شدنش مانند جبرلین و دیگر هورمونه ها استفاده می شود اما انگور داخلی که هست طبیعی خودش پخته می شود در این کدام ادویجات کیمیاوی استفاده نمی شود طبیعتا از آب و هوای مبکر مناسب به فرد خود افغانستان ما استفاده می شود که انگور خیلی خاص است و لذه و مزه خاص خود داره ما از تمام دیاقین هموطنای دیگرم برادرای خود این تقاضا را دارم که بیان سطح حاصلات داخلی خود انکشاف بدیم بیا دولت بعد از دیاقین حمایت بکنه سکتورهای خصوصی را اقبال بکنه خاطر از اینکه رشد درونی که ما داشتیم میتونیم رشد بین المللی داشته باشیم وقتی مارکت داخلی ما خوب شد ما در سطح جهان در سطح بین الملل میتونیم که مارکت بالای خود داشته باشیم خیلی بخش زراعتی را تحت پوشش قرار داده با دیاقین مواد زراعتی توزیع میکنه مانند تخمجات ادویجات یا کلش زیاد میشه نیالی توزیع میشه پای مادری توزیع میشه یا را که میبینیم رو به رشد است الحمدلله دولت هم میمید میکنه سکتورای خصوصی مانند دفاتر خارجی هم میمید میکنه انشاءالله در آینده های قریب ما این امید دارم که افغانستان با بالاترین کشورهای زراعتی که ما میتونیم در دنیا ایران کشور زراعتی بگوییم از لحاظ تولیدات زراعتی خود افغانستان الحمدلله پای ایران میشود چون او زراعتی صنعتی خود داره
و ما که هستیم زراعت سنتی خود داریم، اما ما روزی امیدواری از این هستیم که زراعت ما هم پایه زراعت ایران شود و بتونه زراعت سنتی رو وسط دنیا داشته باشیم. د قندوز په ولایت کې الحمدلله 1493 هکتار ځمکه منګه د انګورو باغونه لرو. سلیدینه په حدود د 2000 ټنه حاصلات سکه منګه پیشبینی کړی چې دا به انشاءالله لاسته راځي، او د سږ کال حاصلات د تیر کال په پرتله باندې تقریبا 90% هغه ډیر دي او ډیروالی ښودلی. د دې لامل د ډیروالی دا ده چې د موږ فنی او تخنیکي هغه همکاري له دې باغدارانو سره تلینګونه هم ورکړي دي، او ښه تخمونه هم د خلکو ته عرضه کړي دي، ښه نیالګي. او بل په مجموع کې کنترول د افاتو امراضو د هغه په مخنیوي کې موږ جدي کوشش کړی ده. الحمدلله د قندوز د زراعت ریاست د ټولو د حقینو خاص کر د باغدارانو په همکاري کې په مرسته کې د شپه ورځ انشاءالله موږ د په مرسته کې، او آینده پروګرامونه د موږ د باغدارانو لپاره د انګورو د باغدارانو لپاره هغه دا دي چې موږ دوی ته سړی خونې جوړوو ستاندرد چې هغه د دوی حاصلات پکې وساتل سي، او د ضرورت په وخت کې بیا هغه صادر سي بازار ته. او بل موږ تلینګونه هم په نظر کې لرو چې دوی ته ښه تلینګونه ورکړو، او د دوی څخه کوم مشکلات دي هغه موږ مثلا آینده کې مرفوع کړو. دغه د موږ راتلونکي پروګرامونه دي. د افغانستان ملي ټلویزیون درنو او خوږو لیدونکو، دا زما هیواد خبرونه چې له کندوز څخه مو تاسو ته وړاندې کړه. تر بلې داسې خبرونې چې بیا هم ستاسو درنه چوبړ ته زیروږو، موږ ته اجازه راکړئ. تاسو ښې شپې او ښه وختونه. الله پامان.